دوستانو دی ویډیو کې د سره د مشهور پښتو فلم اداکارا ستاره خان په ژوند او په فن باندې معلومات شیر کوم. تاسو ته معلومه ده په دې چینل مونږ د پښتو د فلم هغه اداکاران ستاسو مخې ته راولو کوم چې خلکو هیر کړی دي، او نن د هغوی د ژوند او د فن باره کې چاته هم څه معلومات نشته چې دغه اداکاران نن د کم د ژوند د ستونزو او د مشکلاتو سره مخ دي. نو که تاسو په دې چینل باندې نه وي نو دا قسم معلوماتي اپډیټس لپاره دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. رازو د ستاره خان فلا چې ستاره خان څوک و فلم ته څنګه راله او نن سبا په څه حالاتو کې ده. د پښتو د فلم ډیر اداکاران داسې دي چې په ډیرو فلمونو کې کار کړی دی، ولې اوس د خلکو نه هیر شوي دي او هغه سټارډم امیج هغوی ته نه دی ملو شوی کم چې بدر منیر، نعمت سرحدی، بیدار بخت، اسف خان، جمیل بابر او دغشان، یاسمین خان، سوریا خان، مسرت شاهین او شهناز بیگم ته ملو شوی. نو په دې وجه دغه ډیریکټران چې دي نن د ګمنامې زندگی تیری. نو په دې ویډیو کې مونږ د ستاره خان د فن او د ژوند باره کې تاسو سره معلومات شیر کوو. د ستاره خان مور پښتنه وه، د دې یوه خور وه چې شما کول نوم یې، او د اردو سنګره وه. ستاره خان هم په ډیرو پښتو فلمونو کې کار کړی دی. مشهور فلم سکندر خان کې د فردوس جمال سره هیروین وه. دغه شان فلم د ژوند بازی کې هم د فردوس جمال سره هیروین وه. د دې جوړی زیاتره د فردوس جمال سره ډیره مشهوره وه. فردوس جمال د پښتو فلم یو ډیر ښکلی اکټر و، خو ولې په پښتو فلم کې کامیاب نه شو او بیا په پاکستان ټلویزیون په ډیرو اردو ډرامو کې ایز سینیئر اداکار کامیاب شو. نن د پاکستان د لیجن ډرامه آرټسټ په نوم باندې یادیږي، خو په پښتو فلم کې هغه هغه نوم او شهرت او نه موندلو د کمې چې هغې لایق و. دغه شان ادبار فلم کې هم ستاره خان هیروین راغلی وه. په ادبار فلم کې اسماعیل شاه سره د هغه جوړی وه. اسماعیل شاه کم چې د کویټې هیرو او ډیر ښکلی ډانسر هم و، او بیا د نشې په وجه باندې په ځوانۍ کې په حق ورسېدو. نو په ادبار فلم کې ستاره خان چې وه د اسماعیل شاه سره هیروین وه. دردانه رحمان هم په دغه فلم کې هیروین وه. د دې فلم سندرې ډیرې په زړه پورې وې. موسیقي د رفیق شینواري او شاعر مراد شینواري و. ستاره خان بیا د پپو خان سره واده وکړو. د پپو خان خپل نوم ذکریا خان و، او د پښتو د فلم یو مشهور فلم ساز و. پپو خان کوچوان، دهکان او نور ډیر فلمونه جوړ کړي وو. ستاره خان د واده نه پس د کور زندگی خپله کړه، او د دغه واده نه پس د هغې د فلم لاین کیریر ختم شو. د ستاره خان مشهور فلمونو کې ملنګې، د ژوند بازی، ادبار او سکندر خان مشهور فلمونه دي.